جوان لکه زما کوا، جوان لکه زما کوا، هر چا ته خندا کوا، دغه سی نیت سپین ساته، دغه سی رڼا کوا، دغه سی نیت سپین ساته، دغه سی رڼا کوا، زړه چې مینه گنو ما سره سلا کوا، زړه چې مینه گنو ما سره سلا کوا، مرګ مسافر یما مرګ لګه سا کوا، او ستا ارمان به سر نخوري مورې ته دوا کوا. السلام علیکم د خیبر د مازیګر کتونکو، زه محید الله خان او تاسو ګورئ پروگرام د خیبر مازیګر. قدرمندو کتونکو، د خیبر مازیګر نن بونیر ته راغلی دی، چرته چې زمونږه یو ډیر خوږ مارګری او یو ډیر تکړه شاعر جناب منیر بونیرې صاحب ژوند کوي. د لر او بر څومره پښتانه چې دي پای کې به داسې څوک وي چې را منیر بونیرې صاحب به نه پیژني. منیر بونیرې صاحب په ملکن ډیویژن کې همدغه شان دی، که د پروفیسر بازادہ دانش صاحب زه خبره وکم نو دا هغه خوش قسمته شاعران دي چې په لږ وخت کې یو ډیر غټ نوم جوړ کړی دی، او څومره هم چې پښتانه دي د دوی د نوم سره واقف دي، او د دوی د شعر سره، د دوی د غزل سره ډیره زیاته مینه لري. د خیبر د مازیګر بے انتہا مینه وال چا چې بار بار دا میسیجز کړي دي چې یاره د منیر بونیرې صاحب سره یو بله مارکه را جوړه کا. نو منیر بونیرې صاحب زموږ سره ناست دی، مونږ د هغې خوال راغلي یو. ستاسو مزید وخت نه لم، دای سره زه ستاسو تعارف کوم. منیر صاحب د خیبر په دې مازیګر کې تاسو ته هرکلی وایم. ډیره مننه او په خیرالۍ درته بیا وایم، او الله دې ژوندی لره چې دغه چې په دې شاعرانو پسې وګرځي او دغه ورک شاعران را پیدا کوي او خلکو ته په سکرین باندې کوي او خلکو ته واوروي، نو یو ځل بیا مننه کوم. ډیره مننه منیر صاحب. منیر صاحب، دن سبا څنګه چې تاسو تګ را تګ کوئ په مختلف ادبي ټولنو کې ناستې پاستې کوئ او یو نوم مو هر طرف ته تللی دی، نو څنګه لکه نن سبا ډیر مصروفه به هم یي او مختلف مارګری د سره ملاویږي، نو څنګه تنګیږئ خو دې نه؟ نه، بالکل نه یم تنګ، او ډیر ورته خوشحاله یم، او هر څوک چې راتلی نو بس راتلی شي، خرکلی ورته وایم. ډیره مننه منیر صاحب. منیر صاحب، دام راته وایي چې نن سبا مو ادبی جوان هم او بل جوان هم عام جوان مو څنګه روان دي؟ شکر دی، په دې سات باندې ډیر ښکلی روان دی او مطمئن یم جوان دی، بس روان دی، ډیر ښکلی روان دی، او په دې سات باندې شکر دی. منیر صاحب، ډیره مننه ستاسو نه. بس غزل او نظم وغیرہ هم اورو. اینه مخکې یو پوښتنه درنه کوم، یو نظم چې تاسو لیکلی و د حج په باره کې، نو زمیر خان زمیر صاحب دا یو جواب کې یو نظم هم ریکارډ کړو، نو د زمیر خان زمیر صاحب هغه جواب ته تاسو په کم نظر ګورئ، پای باندې بس تبصره کوئ؟ نو پای باندې خو زه سم نشم ویلې، البته دغه ټکی دی کم لفظونه چې زما دي په دغه لفظونو کې، که په دغه ټاپک باندې هر څوک نظم لیکي نو په دغه لفظونو کې به ګرځي، د دغه نه بار نشي وته. نو که څوک دغه نظم بل طرف ته اړه نو دا نه اوړي، دا هم بس دغلته کې ټیک راغلی دی، او زما په خیال چې دغلته په دغه لفظونو کې په دغه تصویر کې خلکو خوښ کړی دی. ډیره مننه منیر صاحب. منیر صاحب، هر غزل، هر ستاسو شعر، او بلکې دا به ویم چې هر مصره ستاسو د مینوالو په زړه باندې اثر کوي او ډیر زیاتې خوښۍ. خیبر د مازیګر دغه مینوال نن به ورته څه ډالۍ کوي؟ نو بس دغه سو شعرونه به ویم، او بیا به یو غزل ویم چې ستا د زنې خال ته ناست یو، ستا د زنې خال ته ناست یو، بس خودی دجال ته ناست یو، کله یو دیوال ته ناست یو، کله بل دیوال ته ناست یو، کله یو دیوال ته ناست یو، کله بل دیوال ته ناست یو، مونږ لا هغه سی واړه یو، مونږ لا وسم ټال ته ناست یو، مونږ لا هغه سی واړه یو، مونږ لا وسم ټال ته ناست یو، زمرود لروخو صیبا مونږ بیا هم سوال ته ناست یو. ډیره مننه. او دغه غزل دی چې واورو وخلې اور ته غاړې وتو، واورو وخلې اور ته غاړې وتو، مسافر راغې مور ته غاړې وتو، یو رور د رور په خوشحالۍ کې نه وو، یو رور د رور په خوشحالۍ کې نه وو، یو رور په غم کې رور ته غاړې وتو. خدایا نو څه عجیبه ویش دې کړی، خدایا نو څه عجیبه ویش دې کړی، یو یوسف مخې تور ته غاړې وتو. مننه. خدای نو څه عجیبه ویش دې کړی، یو یوسف مخې تور ته غاړې وتو، په محلونو باندې وس نه رسي، باران د خاورو کور ته غاړې وتو، په محلونو باندې وس نه رسي، باران د خاورو کور ته غاړې وتو. پښتون په خپل مرګ احتجاج ونه کړ، پښتون په خپل مرګ احتجاج ونه کړ، لکه پوخ پسل لور ته غاړې وتو. منیر جو ډیر دې خاموشۍ ستړی کا، منیر جو ځکه شور ته غاړې وتو. منیر صاحب، ډیره مننه. قدرمندو کتونکو،
داو د بونیر د سیمې چې د ټول بونیر نومې روخانه کړی دی ګران هاغلی شاعر جناب منیر بونیر صاحب. غوښتنه به کوو چې منیر بونیر صاحب همدغه رنګ زموږ سره یو بل غزل یا نظم یا څه شعرونه زموږ سره شریک کړي. نو منیر صاحب همدغه رنګ یې که نور څه شعرونه مو زموږ سره شریک کړه. بس نو دغه څو شعرونه دي او بیا به یو غزل درته ووایم چې کیار د میخانې نه د ساقي سره وځي، کیار د میخانې نه د ساقي سره وځي، زمانه به جو ساده سویلی سره وځي، زما په ټول وجود کې دومره وینه پاتې نه ده چې څومره ستا د خپې نه د ازغي سره وځي، زما په ټول وجود کې دومره وینه پاتې نه ده چې څومره ستا د خپې نه د ازغي سره وځي، یو رور له بل رور د غریبۍ پیغور ورکړی، یو پلار مسافرۍ له د بچي سره وځي. او دغه غزل دی چې شراب خوږه نشه ده، شراب خوږه نشه ده خو بنګ هم ښه نشه ده، هسې دولت هم ګورې څه عجیبه نشه ده، هسې دولت هم ګورې څه عجیبه نشه ده، نن ملالۍ کړې ده نو نن ټپه نشه ده، اغانه هم نشته که په انا نشه ده، اغانه هم نشته که په انا نشه ده، ستا عقیده خرابه یې ستا نظریه نشه ده، د منیر شعر څه وي خو ټوله نشه نشه ده. ډېر ښه دی منیر صاحب، ډېره مننه. قدرمندو کتونکو، دا او د بونیر د سیمې یو تکړه شاعر جناب منیر بونیر صاحب خپل څو غزلې او څو شعرونه زموږ سره شریک کړو. انشاءالله د دوی خواله تک به همیشه هم دغه شانتې جاری ساتو، کله هم چې دوی نوې غزلې نظمونه لیکي او د مینهوالو دغه غوښتنه راځي نو د بونیر په لورې دغه سفر چې دی دا به ترسره کوو. همد دې سره د خیبر دا نننی مازیګر خپل سر ته رسي. انشاءالله راتلونکي پروګرام کې به یو بل ځای نه یو بل شاعر سره ستاسو په خدمت کې حاضریږو. د دې پروګرام دپاره، د دې خپرونې دپاره کومو ملګرو چې زموږ سره ملاتړ کړی دی، منیر بونیر صاحب زموږ سره، دا نور ملګري ناست دي، زموږ کیمرامین ظهور الله، د ټولو ځای او جهان مننه کوم. تر بل پروګرامه پورې په لوی الله مو سپارم. د لوی الله پامان.